سلام ګران لیدونکو د نن ورځې تاسو مهمه خبرونو ته خره خلاص د مینا افغانیم رانا سنولا د استخباراتو په خوانی مشر جنرال فیض حمید خلاف د درغلیو پلاتنې روان دي د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا سنولا ویلي د هیواد د استخباراتو ادارې ISI په خوانی مشر جنرال فیض حمید او د هغه د ورور خلاف د درغلیو پلاتنې پیل شوې دي رانا سنولا په اسلام آباد کې په یو خبري غونډه کې وویل چې د نظامی محکمې اختیار یوازې د پاوز د نوموړي د خبره تر هغې وروسته وکړه چې د مسلم لیگ نون ګوند مرستیالې مشرې مریم نواز د مارچ پر اتمه له یو شخصي تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې فیض حمید د نظامی محاکمه شي نظامی محاکمه د پوز لخوا پر پوځي افسرانو قضیې چلولو ته وایي مریم نواز تور پورې کړی دی چې فیض حمید د دوه کلونو لپاره د مسلم لیگ نون حکومت د نسکورولو او د څلورو کلونو لپاره د عمران خان حکومت د ملاتړ کولو سره د هیواد په بې ثباته کولو کې رول لوبولی دی د چین یوې دولتي کمپنۍ افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې په چین کې د افغانستان سفارت وایي د چاینا ریلوی کنستریکشن دولتي کمپنۍ یو لوړپوړي پلاوی په افغانستان کې د ریل پټلۍ هوایي ډګرونو لویو لارو په نورو زیربناوي برخو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده په چین کې د افغانستان سفارت پرون په خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي په دې لیدنه کې یاد پلاوی په افغانستان کې د ریل پټلۍ هوایي ډګرونو لویو لارو او نورو زیربناوو برخو کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې او تر څنګ د افغانستان د موجوده سیاسي او امنیتي وضعیت او د پانګونې په برخه کې د اسلامي عمارت د پالیسۍ په اړه د معلوماتو غوښتنه کړې ده سرچینې زیاتوي د سفارت سرپرست له خوا د یادې کمپنۍ پلاوي ته د پانګونې په تړاو د سرپرست حکومت د پالیسۍ وضاحت ورکړل شو او ورته وویل شول چې له ډېرو کلونو وروسته په افغانستان کې امنیت ټینګ شوی او سیاسي ثبات هم بېساری دی د سرچینې د معلوماتو له مخې په پای کې یادونه وشوه چې د یادې کمپنۍ یو پلاوی به د سرپرست حکومت له اړوندو ادارو سره د تفصیلي خبرو اترو لپاره افغانستان ته سفر وکړي د کاناډا دولت په افغانستان کې د بشري چارو بیا پیل ته اجازه ورکړه د کاناډا دولت د ترهګرۍ ضد قانون په مسوده کې له بدلون سره په افغانستان کې د بشري چارو بیا پیل ته اجازه ورکړه فرانس پریس خبری اژانس ویلي چې د ترهګرۍ ضد قانون په مسوده کې دا بدون یا دا بدلون پرون پنجشنبه رامنځته شو خو په وینا یې د وروستۍ کېدو لپاره د پارلمان تایید ته هم اړتیا لري کاناډا 2013 کال کې طالبان د ترهګرو ډلو په نوملړ کې شامل کړل او د 2020 کال په اګست کې د طالبانو له بیا واکمنۍ وروسته ټولې بشري چارې افغانستان کې ودرولې کاناډا د طالبانو له بیا واکمنۍ سره خپلو د بشري مرستو ادارو ته خبرداری ورکړی و چې له افغانانو سره د مرستې په صورت کې د قانون د نقص له خطر سره مخامخېدی شي اوس د قانون په نوې مسوده کې مرستندویه کارکوونکي له دغه خبرداري مستثنا شوي دي مارکس پوتزل پاکستانی چارواکو سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال مارکس پوتزل د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال سره لیدلې دي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت لخوا په یوې ټویټ کې ویل شوي دي چې پوتزل په یو لنډ سفر اسلام آباد ته تللی دی سرچینې زیاته کړې چې هغه په اسلام آباد کې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال اسد محمد خان سره ولیدل او له هغه سره یې د افغانستان پر بشري وضعیت او بشري مرستو خبرې وکړې اسد خان په دې لیدنه کې یو ځل بیا له افغانانو سره د خپل هیواد یووالی څرګند کړی دی او زیاته کړې ده چې دوی په دې سخت وخت کې چې افغانستان بشري مرستو ته اړتیا وي سره ولاړ دي پوتزل په داسې حال کې پاکستان سره د افغانستان پر بشري مرستو خبرې کړي چې ملګرو ملتونو یو ځل بیا د 4.6 میلیارد ډالرو یا مرستې غوښتنه کړې ده علي بخیت وایي نږدې راتلونکي کې افغانستان کې یو شمېر پروژې پیلوو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د اسلامي همکاري سازمان پلاوي ته ډاډ ورکړی دی چې په افغانستان کې مسالې امن قائم شوی دی د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي په افغانستان کې د اسلامي هیوادونو د همکاریو سازمان ځانګړي استازي طارق علي بخیت د دغه سازمان سفیر محمد سعید عبدالله العیاش او ورسره مل پلاوي کندهار ته سفر کړی او هلته یې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره لیدلی دي سرچینې زیاته کړې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په دې لیدنه کې وویل اسلامي عمارت د اسلامي همکاریو سازمان او اسلامي هیواد دو سره ځانګړي اړیکې غواړي تر څو په سیاسي اقتصادي او اجتماعي برخو کې رغنده تعامل ته ورسیږي د اسلامي همکاري او سازمان ځانګړي استاد طارق علي بخیت د افغانستان وضعیت مثبت ارزول او د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ته ډاډ ورکړی چې نږدې راتلونکي کې به یو شمېر بنسټیزې پروژې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې عملي پیل شي چې په همدې موخه به یو ځانګړی مسلکي پلاوی هم افغانستان ته سفر وکړي د هغه په وینا پلاوی به لومړی په بېلابېلو برخو کې اړتیاوې معلومې کړي او بیا به له افغانانو سره وخت پر وخت بشري مرستې کوي
رامز الكبروف وای افغان خزی په اقتصاد کې خورا مهم رول لوبوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي مرستیال رامز الكبروف وای افغان خزی په خپل کور کې او یا کورنۍ کې او د هیواد په اقتصاد کې خورا مهم رول لوبوي. الکبروف پرون په یو ټویټ کې ویلي چې د ملګرو ملتونو د مخدره موادو او جرایمو دفتر د یوه پروګرام په ترڅ کې د افغانستان په جنوب کې د 1615 پیته خزو ملاتړ کړی دی. دغو خزو ته هر میاشت د کورونو په محوطو کې د چرګانو د روزنې، لبنیاتو او سبزیجاتو د پروسس له لارې 2340 افغانۍ چې $20 کېږي ورکړل شوي دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي وجهي صندوق بیا پرون په یوه ټویټ کې ویلي چې د افغان ښځو د معیشت ښه کول په افغانستان کې د دې صندوق د فعالیت اساسي جز دی. دې صندوق ویلي چې دغه فعالیت ته یې یو شمېر هغو هیوادونو زمینه برابره کړې چې ورسره یې سخاوتمندانه مرستې کړې دي. چارواکي وایي روسیې د اوکراین پر ښارونو او تاسیساتو پراخ هوایي بریدونه پیل کړي دي. اوکراینی چارواکي وایي روسیې د اوکراین پر ښارونو او تاسیساتو پراخ هوایي بریدونه پیل کړي چې ورسره د خلکو ته مرګ ژوبله اوښتي او د برېښنا د پرچاوي کېدو سبب شوي دي. د اوکراین په لویدیز کې د لیوف پر ښار د روسیې د بریدونو په زیاتېدو سره سیمه ییز وایي ماکسیم ګوزیتسکی وایي لږ تر لږه 4 کسان وژل شوي دي. د ماکسیم په وینا وژل شوي 2 ښځې او 2 سړیان دي چې په یوه استوګني کور کې د راکټ د لګېدو له امله تر خاورو لاندې شوي. هغه وویل ممکن نور کسان ته هم مرګ ژوبله اوښتې وي. اخوا د دینی پیرو پیتروسوک والی سر هیلیسک هم په دې سیمه کې د یو تن د وژل کېدو او دوه نورو د ټپي کېدو خبر ورکړی. د اوکراین د پلازمېنې کیف ښاروال ویتالی کلیتچوکو د تلګرام په شبکه کې لیکلي چې په دغه ښار کې برېښنا پرچاوه ده او د تودوخې سیستم هم له کاره لوېدلی دی. په جرمني کې د ډزو له کبله لږ تر لږه 8 تنه وژل شوي او 8 نور ټپیان دي. جرمني په شمالي ښار هامبورګ کې د ډزو له کبله لږ تر لږه 8 تنه وژل شوي او 8 نور ټپیان دي. د جرمني ډي پي آی اژانس د ځایي رسنیو په حواله د مرګ ژوبلې دغه شمېرې ورکړې دي، خو تر اوسه پولیسو په رسمي ډول د مرګ ژوبلې شمېر نه دی کره کړی. برید تېره شپه په ځایي وخت ماسخوتن 9 بجې د مسیحانو د مذهبي مراسمو په جریان کې شوی دی. پولیسو د شپې لخوا د برید سیمه کلا بنده کړې او له خلکو یې غوښتي چې له کورونو دې نه راوځي. په ځینو راپورونو کې ویل شوي پولیسو د ودانۍ دننه د وژل شوو کسانو تر څنګ داسې یو جسد هم موندلی چې د بریدګر ګمان پرې کېږي. تر اوسه د برید انګیزه نه ده معلومه او پولیس د برید د څرنګوالي په پلټنه بوخت دي. درنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځای او چې تاسو په چوپړ کې مې درته وړاندې کړ، تر بیا بلې ټولګه خوشاله شي. د خدای په امان.